نری نری شمال لګېږي د مشرق لوري ته بس هر ساته د شرابو عمرونه بهي تورې وریځې په اسمان داسې خورې ورېږي لکه چې توره مې پټه لیلا په سر خوره کړي کله ناکله د اسمان یو نیم ساعت کې پرېوځي کله ناکله د اسمانه یو نیم ساعت کې پرېوځي لکه زما شاعرانه ذهن ته لمسه کوي او بل خوا په خپل مترنم او جادوګر اواز کې هارو محبوب ته په وړه ژبه سندرې وایي توتیان هم د شاعر ژبه خپله کړې ده نن د خپل محبوب د خط و خال په صفت نه مړېږي کارغه هم دا نارې وهي که څو تورې مزه خو په سینه کې سمندر د مینې زړه لرمه او میمورین باز په ټول ماحول عجب اثر وکړلو چې په نظر به ته راتله خمار ښکارېده له ډېره جوشه دنګې ونې ټینګې نه شوې له ستونې ایویستل همه په یوه خپه ګډېدې او څه عجیبه غوندې اواز څه عجیبه موسیقي دوی هم په خپله پاکه خوله د یار ثنا کوله او د پاڼو رس خوږې سندرې واوه څه ووایم لکه چې پېغله خپلې لوڅې کې بنګړي رنګوي او ګلونه یو بل سره خولې ورکړي غاړه غټۍ لکه چې غرق څوک د شرابو سمندر کې پروت وي او سروه به هم کله ناکله په ملا ماته شوله لکه په ملا چې پېغله ماته د ګډا په وخت شي او لاندې سمکې هم له خماره همه شین غوړېدو لکه نشه کې بې خاطره شرابي ګوڼېږي او مغربي غاړه د اسمان څنډو پټه په سر ده په ګلورونو شونډو څه په بله ژبه وایي د دې ماحول د هر یو شي د ژوبل ګرګي په فطري ژبه د نیمګړي ژوند رودات اوروي او مانه مې هم حسن پرست رسولم هو د پاره ډوب شو د حسن سمندر کې ډوبېدو ذهن او فکر مې پریشان او منتشر و داسې لکه ناینه چې وربل د یوې پېغلې کور کړي او بلا ښایسته لکه ګلپاڼې ډېر مخونه زما ډېر په سرعت سره د ذهن آینه کې راغله او حسن پرست احساس زما پرې مطمئن نه شولو او د چا تلاش کې دی د حسن سمندر کې ډوب او پردې د ذهن ته مې ستا تصویر چې هڅه وکړه دلجمي راغله سکون راغلو پریشاني ورکه شوه اوس د ماحول هرې لمحې نه بلا خوند اخلم اوس د فطرت خمار په خپله غېږ کې واخیستمه اوس طلبګار شوم ګیني جانه یو ساعت مخکې خو زما وجود نو احساس ورته د ځان نه کېږي